زه د افغانستان د پاره هر څه کولای شم، هر څه دا اصل دا دا کار بنکا بنکا وروره، دا کار مه چې کوه، نه څه دا کولای. ډېر دا ډېر غلط کارونه افغانان دي، نو مه په دې کوه. پوهېږي، په دې باندې بنکا افغانان نو بنکا په دې نه پوهېږي. تکلیف لري، دا کار مه کوه بنکا، دا انسانان نه دا کوي دا کار کار، نه کار صرف ګوره دا صرف الکوزه انسانان نه کوي، دا د چړو مړو ری ټوپکو کار انسانان نه کوي. انسانان د دماغونو کار کوي، انسانان د ذهنونو کار کوي. په دې نه ده چې فیسبوک ته سړی راشي او چیغې ووهي، صرف په دې نه ده. چاړه راواخلې دلته کې دي، خو دغه ځانګړي وو خو د غونډې زار وګوره، خو د غونډې دغه چې دغه چې کې راسته چې زه دې زور وګورم، زه دې ایمان وګورم. ما په تاسو مرې حساب ولا حساب وا، ما تا دې زندلو خبره دې وکړه، دې زندلو خبره دې وکړه. ما تاسو مره په تاسو مره نازونه تا ته بیرغ خې اروپا کې پروت ولا افغانان ساده ګول نه دي چې دا د خزر نه درا باندې جان ته نه وځي ګره باندې جان باندې کارونه دا خزر باندې دا کار خزر باندې درا باندې جان نه کوي. ګوره خزر باندې درا نه کوي. پیغمبر علی السلام جوړلی، پیغمبر علی السلام جوړلی دا بروکا. زه تا ته د افغانیت خبره کوم، د افغانیت نه، ته ما ته افغانیت پرې د افغانیت افغانیت پرې د اول انسانیت باندې وایې. پیغمبر علی السلام جوړلی انسانیت باندې، خو ته غږیږې نه نو. پیغمبر علی السلام جوړلی د ولس په غم کې ژړا، د یو چا په خفګان کې ژړا کول، د یو چا باندې په ولس باندې ژړا کول حقیقت وایم، دا جرم ده. بہ بہ جرم میدا تا دې پیژندلو خبره وکړه. ګور ملنګ جان دې را بخنه و دې په دې باندې پنځه پیژندلو خبره وکړه. سیدا ملنګ جان دې را بخنه غواړم په دې باندې چې زغلته اوس پرې د زیات کسان ناز دي خصو چې راغله دلته معلومه شو. دوستانو تاسو محکم دا فکر کوئ چې ملنګ جان، ملنګ جان یا د سده ملنګ جان، ملنګ جان خپل لغه یو شخصي سره دا ګوره اوسې ما په محکم د څه کارونه وکول دای چا پورې مرګ سره نه چې تاسو وی چې والا دا پلانې پوری مربوط ده، دا بستاني پوری مربوط ده. پوه شو افغانان ما درګوښ کیل افغانان پرشي خوي چلو افغانان ملنګ جان شي باندې خپل پهز باندې درته زه دی افغان پهز باندې درته حاضر ما چیتا سوالو ته جواب درکم. خو کله چې انده بیر ته ما څنګه راتلی مانو د سوالونو لرل، ته به زما سوالو ته هم ځان چمتو ساتي. او ها زه د سوالو غوره زه د پک یا زه زم کوزه الکوزه واک سماته ته صحیح خاطه دې پیژندلو خبره وکړه. صحیح ده کنه؟ نو افغانان ما په دې باندې پیژني، زه نه دی فالو کی سکی مونږ نه دلای کی سکی خبر وکړه. وبرګه مام خبره ته پریده، خپل خبره کې دوه مام پریده. صحیح ده کنه؟ صحیح ده. څومره فالوور دي دي او الته دي پکې سو پیری اعلان وکړ چې ما دي یوټیوب چینل سکرب کاو دي، ما دا سکرب کاو دي، ما دا وکړ و دي کړي دي کنه. یو افغان دي ثبوت کې سملنګ جان تر ټولوسه دا خبرې کړي. یو افغان دي ثبوت کې څونه ساده یوټیوب کې خلکو ته کنځلې کې چاته نو خو دې په څو ده پاره لګي. ګورا یوټیوب کنځلې نه دي مبارزه کوي کنه، هغه بیا داسې خبرې نه کوي چې ما یوټیوب چینل سکرب کا او دې ما دا سکرب کا او دې ما غا سکرب کا. صحیح ده کنه؟ ملنګ جان یو کارو کوه، زه دې نور نه منې، زه بخنه غواړم چې تا سره راغله او ما تا ته ویل زه تا په نیز مبارز نه یم، زه ډیر بخنه غواړم. ملنګ جان وروره ډنګ ورک انډیواله کنزلو ته د شروع کو خپل کنزلې د کونور سکه قصه کې موسا کایما ته دم قار راغه ما پسې مو کونور سکه نور دې شیانو پسې مګرزه ته تا تا د غاجی په سر در باندې بدل لګیدلې و دل تراغه ما ته دا خبر یو کوم یو ما باندې چی بدل لګیدلې ما باندې چی بدل لګیدلې منی امي دي ما باندې چی بدل لګیدلې غاجی دې ما وګونی غاجی غازی صدا غازی سیدا سیدا تیو کو زغوا گنسم دا او تو غوا گونی سو سیو 50 زید غازی سره د ما کما غ نشته ده. ما د تا نه مخ کی ور سره پی باندې لانجه کړی ده. سیدا ور سره می مساله کړی ده. اغه ټول افغانانو ته معلومات ده سم لنګ جان په چی شي ور سره نه ختیو او په چی شي ور سره نه نه ختیاغه
ټول ته معلومات ده واضح شوی ده ساتي واضح که صحیح ده کنه. او زه بیا درته دا ویم ده چې تا صرف په دغه یو ټکی رانیولی شي قبر قبر په چا قبر کړې او تا ګوره په لایف کې دا خبره وکړه چې ما سره ډویټ نه ده کړې. تا ما سره ډویټ کړی چې دغه تا سره وکړي دفلور دفلور به تا زیات کړې ما به زیات ما سره ډویټ کړی چې تا سره ما پنځه شپږ زوټه وکړه.